बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम टू होम ऑफ बायोलॉजी नए टॉपिक जमा दे नागा द क्लास 11 बायोलॉजी ने दे और चैप्टर नंबर 4 दे पदी की मुंगा फोटोसिंथेसिस टॉपिक छे मुंगा शुरू करे दे नो फोटोसिंथेसिस टॉपिक के दन्ना एडुकेशन टॉपिक दे जागे ते बले की एक्शन स्पेक्ट्रम दे तो वही लगा द नورنا چې کمی شواګانی راځي نو داسې کمی شواګانی دي چې هغه بوټي لګي د جذب کوي او داسې کمی شواګانی دي چې دا بوټي چې دا نه جذب کوي نو دا به مونږ په دې اکشن سپیکټرم کې چې مونږه ډیسکس کوو نو میجر اف افیکټیونس اف لایټ نو اکشن سپیکټرم مطلب دا دی چې کوم لایټ د نور ناراضي په بوټي باندې لګي نو د دې اثر په دې بوټي باندې سونه دی او د دې پیمایش مونږ څنګه کوو نو دې ته ویل کېږي اکشن سپیکټرم د نور رڼا راځي په بوټي باندې لګي په دې بوټي باندې سونه اثر کوي دا مونږه میجر کوو نو دې ته ویل کېږي اکشن سپیکټرم هول انرژي از ناٹ سٹور ان ارګینیک کمپاوند د نور چې کومه ټوله انرژي ده نو دا په ارګینیک کمپاوند کې نه سٹور کیږي یعنی دا ټوله انرژي چې دا خوراک طرف ته نه ځي یعنی ټوله انرژي چې دا بوټي چې موږ لکه خوراک راکوي دا ټوله انرژي په خوراک کې نه سٹور کیږي سم انرژي از ریلیزډ ایز هیټ نو سو انرژي دا چې هغه د هیټ په ذریعہ باندې چې دی نه هغه واپس کیږي یاد ساتئ سونه انرژي د نور نه راځي په بوټي باندې لګي نه دا ټوله انرژي چې دا په دې بوټي کې نه سٹور کیږي س انرژي دا سي دا چې هغه د هیټ په شکل د دې بوټي نه واپس چې دی نه واپس اټماسفیر ته چې دی او سم انرژي از سٹور ایز کیمیکل انرژي او سه انرژي دا سي چې هغه په دې بوټي کې سٹور شي نه هغه ته مونږ وایو کیمیکل انرژي ټوله انرژي په بوټي کې نه سٹور کیږي س انرژي دا سي دا چې هغه په دې بوټي کې سٹور شي د کیمیکل انرژي په ذریعہ او س انرژي دا سي دا چې هغه د بوټي نشي واپس ریفلیکټ شي او هیټ ته لاړ شي اټماسفیر ته how to determine action spectrum لکه څنګه ما وایي چې لایټ راځي په بوټي باندې چې دی لګي کله چې دا لایټ چې دی په بوټي باندې ولګي او دا موږ میجر کوو چې څونه لایټ راغلی نو دا موږ څنګه معلومو میجرینګ د ریټ اف فوټوسینتھیسس ایٹ ایچ ټایپ اف ویولینګ نو موږ به دا چې کوو چې موږ به د هر یو کوم ویولینګ چې دی د نور نه چې کومې رڼاګانې راځي اووه قسمه رڼاګانې راځي نو هغه اووه قسمه رڼاګانې چې دي موږ به دا معلومو چې په فوټوسینتھیسس کې د دې هر یو قسمه رڼاګانې چې دی څه رول لري نو د دې نه به موږ ته د دې میجرمنټ پته چې دی ولګي by production of oxygen we can determine photosynthetic rate اوس موږ د څنګه بدل کیږي فوټوسینتھیسس څونه شو دی نو موږ ته به داسې پته لګي چې څونه اکسیجن پیدا شوی دی نو د هغه اکسیجن د پیداوار نه موږ ته دا پته لګي چې آیا اکسیجن چې دی د په ډېر مقدار باندې شوی دی د فوټوسینتھیسس کنه د بل مقدار باندې که اکسیجن ډېر پیدا شو نو موږ ته پته ولګي چې فوټوسینتھیسس چې دی په ډېر مقدار باندې چې دی واقع شوی دی او چې کله اکسیجن لږ پیدا شي نو ته پته ولګي چې فوټوسینتھیسس چې دی هغه لږ شوی دی نو red and blue are the most effective wavelength وس د نور نه چې کومې شواګانې راځي نه پاکي یو red او یو blue داسې دی چې دا ډېر زیات افیکټیونس دی دا په فوټوسینتھیسس کې ډېر زیات غټ رول چې دی هغه ادا کوي ایکشن سپیکټرم از somewhat different from absorption spectrum د ایکشن سپیکټرم نه علاوه یو بل ټکی استعمالېږي چې هغې ته موږ absorption spectrum چې دی موږ ته وایو نو absorption spectrum او action spectrum چې دی په دې کې به لږ ډفرنس چې دی تاسو کوئ نو action spectrum نو اکشن سپیکټرم په اصل کې دا څه دی چې د نور نه کومې شواګانې راځي په بوټي باندې لګي او هغه فوټوسینتھیسس کیږي او بیا چې د اکسیجن پیدا کیږي چې څونه اکسیجن پیدا شو نو موږ ته پته لګي چې آیا فوټوسینتھیسس ډېر شوی دی که لږ شوی دی او چې کله فوټوسینتھیسس موږ ته پته ولګي دا ډېر شوی دی که لږ شوی دی نو موږ ته دا پته لګي چې په دې کې د کم ویولینګ کار چې دی نه هغه ډېر دی نو په دې کې یو ریډ او یو بلو ویولینګ دا دی چې فوټوسینتھیسس کې دا ډېر غټ کار چې دی نه هغه ادا کوي موږ ایکشن سپیکټرم چې دی دا موږ څنګه میجر کوو دا موږ داسې میجر کوو چې هر یو ویولینګ افیکټیونس چې دی چې د هر یو ویولینګ چې دی نو په فوټوسینتھیسس کې د دې څونه کار دی چې څونه د یو ویولینګ په فوټوسینتھیسس کې ډېر کردار ادا کوي موږ به دا وایو چې دا کوم ویولینګ چې دی دا کوم لایټ چې دی د ویولینګ چې دی کار پکې فوټوسینتھیسس کې ډېر دی نو دا و ایکشن سپیکټرم او شارټ کوېشن کې دا راځي زه امید کوم چې تاسو پوه شوي نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ تھینک یو ډېر مننه